ډیر نورانی بابرکتا وجدانی محفل پاک مبارک دے. الحمدللہ ډیر بارو نقا بعظمتا خلی محفل دی دا اللہ دا ذکر دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دا درودن مبارکو. اللہ وی پخپل جناب علیہ مبارکہ کی قبول او منظور گرزی. بام کوي چې امینو نه وای دغه چې تاسو د زګورم یقینو کما باندې د خوب سر شوروش او زما ټیم مقصد دا سه وخت کې شي چې بیا مالم خوب راغلی دیلم ورغلی خو زه خیر زمون دا جون دی او ان شاء الله تاسو لږ ځان بیدار کې د سبحان الله ټیم کې سبحان الله وای دا الله حمد او ثنا ټیم کې الحمدلله وای او شکل د خپل پیغمبر مبارک د درود شریف مقراشی درود شریف په خپل پیغمبر پاک وای دا مواقع کله کله پیخیږي او دا تاسو باندې الله پر زونه کړي د نو دی جمعه تو دی نورانی محفل ته راوستي الحمدلله زبرت نور سوې ما خو الله جل جلاله هم د دې راتلو د برکت بیت الله شریف د مدینی جانان لبوزا ندامین منفذوه ما دا لک دړه د خلاص کړ دا بابا جی تاسو ماته د مخ کې د زکه کې نولم د چې بدلی پیښو مولوی سے پیښه دا نور کسان ما خیال دی باندې پابندی خو نه لګېدل لیکن یا بعض وخت دا شي وي چې یو سړی که سبحان الله وي جزاک الله وي نو بعض کسان دا وي چې دې سره شوګر او بلډ پریشر سیوا کیږي ریشا جواب راکې ریشا او د کسان خبر نه دی او پیخ کسان ورو خبر شو یا لکه دې سره بلډ پریشر او شوګر هاي کیږي د الله ذکر سره توجه شته نو دې باور سره کی مال زه تقریر هغه چاته کوم شي اخ کسانی او دو کسانو تنا زکه چې مثال کم کسانی دیږي د بډې رډوی فیدم ملوشي ما تلک وګوره جواب مال دړه د اخلاص سره کې اخ کسان الکه تاسو دې کیخه دا اخ دې ته وي چې आवाज قدریم نه کوي چې سنا زخلیق خو ځوي نو زم چې شریخ دي که خیری ما دا ذهنی لګزان برابر کې توجه ما تو ساته ګور دا ګورډي نورانی محفل خو قدر زر زر ګر شناسس قدر جوهر جوهری کاش د دې خبرې خریدار پیدا شي چنن کم نورانی مبارک محفل کی مونږ او تاسو ناشتي نو لګ مهرباني کې لګ توجه لګ برابر کې نو ډېر خیر او برکت برته ان شاء الله ملاوي الله سره زما د اجری قبول کا او یوزم خدای سره زما بیت الله شریف د مدینی جانان له یوزه بوزا چې دا صاحبان علما صلاحاره سره قافله کې مرګري او تاسو ټول مرګري چې را سره خوان بو کې کنه لګ دړه د خلاصه جواب راکې خوان بو کې چې څوک وي خوان بکې نو خدای دی بوزي او چې څوک خلم نه خوځي نو دی خدای بغیر خلی خوځول بوزي ځکه چې دی په کوم چپه خله ګرځي ځکه چې دلته خله کار نه کوي نو هلته دې بیا نه کوي خله به لګي لګي خوځوي لم سره زما د ازيري قبول کا د شیو صاحب ما ته لګ توجه شخه بس چې به نور نه کوي خیر د کزس کم نو زه تقریر کوم کنه اسنه تاسو چې په خپل اسکیو مونږ ته وی چې مسکا زما کار داسې چې د مړې لګ توجه ما ته غواړي چې یو ځای لار شو اګوم به حضرات ته ګورو خپل منارې مبارکي ته ګورو او دا منظري نو عجیبه غوندي خوشبو یو په بیت الله شریف کې لګي او یو د حضور پاک مبارک جمعه تا مسجد نبوي ته چې د سبا جمع روانه سناشنا خوشبوئی لګي دا خوشبوئی به انسان د جنت په خوشبوئی باندې ورنه کی نو ځکه دا سالک د دغه خوشبو تذکره د قلم د لاندې راوسته دا تاسو بکار داوي چې شونډه کو سبحان الله د الله پاکي به بیانو که خیر ان شاء الله لکه دا د ذکر محفل او دا د خپل پیغمبر پاک مبارک د درودونو محفل
واخل खुशबुई दाए मदीनी मुनव्वरी जड़गियनो खड़े दी दनुनाए दलुड़ी मुनारे जड़गिया दाह गलारी दी जानान जानान शिगरजी दलो पकी खबी अबलख भी बाए कदमुना दिल तक दे जड़ गया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाले दुरुद सलाम पर शौक आया खुशी को मरता है सलाम ना बकवे जड़ गया शिकल अल्तवलारे सबवे शरत की ताए शरत रोज़ाए द पाक महबूब द हरम शरत की ता शरत रोज़ाए द पाक महबूब द हरम खुद खुदे फजले रोजी तो उतरे दी जड़गिया अथर बस कड़माया अथई बस कड़मा दहरम गर्दन टोल तर दी अथर बस कड़माए दहरम गर्दन टोल तर दी पखल औस्तन गो बदाखरी खुलवे जड़ गया खौर के दिलाया खौर के दिलाए द महबूब पदर के वल्लाडी कवि खुना खुरब दिखताए दरअसल मीना की लुगी जड़ गया खौर के दिलाया द महबूब पदर की वल्लाडी खुन कवि खुना रब दिखता दरअसल मीना की लुगी जड़ गया नोइज दिली वनी खुची हल तौसीद ले जदीली वनी खुची हल तौसे ओ जदीली वनी खुची हल तौसे चाची पमीनवी अल्लाह बोए ज़मीन आए ज़दीली वनी खुची हल तौसीद ले ज़दीली वनी खैर मिटोला वली मदीना जमा कले ज़दीली वनी खुची हल तौसीद ले ज़दीली वनी गुरु ने खुदा कसम जिस्ता स्वाजीरी दिल तने लगी तो मदीनी मुनव्वरे द जानान गुंबत हिजरा सर लगी ज़दीली वनी खुची हल तौसी ओ ज़दीली वनी ओ यमईबु बस दाखिली खारवाणम दीदारा पूरमी किड़ी अरमान सुबह के मां इंतजार है पूरमी की
بیڑی ارمان صبح کما انتظار کلس تاکسو کی غیلی غیلی گرزی دلے سبحان اللہ کلس تاکسو کی غیلی غیلی گرزی دلیے زدیلی ونیے خوچی حل توسی او زدیلی ونیے خوچی حل توسی دا محبت واو کے زدیلی ونیے شاعت مرگیری موید نن موید داسی شن پاتن شیوے زدیلی ونیوے او زدیلی ونیوے مسجدی نابوی کی خاص پر ریاض الجنت نصیب میں شک ناستا حدیثی کی دا عظمت نصیب میشوی کی ناستا حدیثی کی دا عظمت او گمبتی زراتا چیمی ہر وقتی قتلے زدیلی ونیوے او زدیلی ونیوے او زدیلی ونیوے غچی حل توسی دا محبت توازو سا پوری دا سینون ندراوت لے زدیلی ونیوے زدیلی ونیوے خیر می ڈولا ولی مدینی زما کلے زدیلی ونیوے خوچی حل توسی او زدیلی او ناشنا کڑے دا تبلوے ما زما ڈیرا خوخا دا کیدیش استاسم خوخا شی دو کسانو نا خبر نیمو کیدیشی اخ کسان دا لد اخلاصا پی سبحان اللہ ہوئی نا نا جیسے کھڑے ہوئے ما بیا ہوئے لا خیر دی لگا گزارو سکے کہ خیر رو بگرم شے ہوتا ہوتا شے وقتی ما کتن و زانم خوب تختو موتا سنبا من انشاءاللہ تختی او کاچی پا جند اللاری حرمت دی جانال دا جانان دا جانان دا جانان دا جانان دا جانان نا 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 دا خلاص بیا سبحان اللہ را نگی نا نا زکڑے بیاوے ما تم دوبارہ واپس کرے دوبارہ کا داو چکل درد اخلاص سبحان اللہ کے زمالا با موازو کی تاسو دلتا ہے کنا بسم اللہ الرحمن زمان رچ دی دا گمبت حضرہ خواہ کی دی باب السلام دروازی سر زگرزم را گرزم وزوی مچه تاسو مرا سرو گرزی درد اخلاص چی آواز نی را گلے دا چیزا دا جانان دا لفظوی منو دا دی مقصد دا دی چه مولانا سے بھی آواز مدینی جانان ستا جانان نہ دے دادا دی ممندو گاروشا دا عاشقانم جانان دے دا ٹولو پیوزے جانان دے او دا فخر بمونگ دا حشر پا میدانم که خیری کو دا فخر بمونگ کو که خیری خدای برده خکولی پیغمبر دا جنڈے دا لاندی زیرا کئی دا غی مبارک و شفاعت با اللہ را کئی زبیاو امجی شی دا چا جانانی ناغا با اشارے سر سبحان اللہ ہوئے او کاچی پا جند اللاری حرمت دا جانان دا جانان دا جانان دا جانان دو خکو پا ابو باندی باوین
وینزم چشمانه دوخو کو با ابو با دی با وینزم چشمانه گنبتی زرامی پبنو جارو کولے سبحان اللہ گنبتی زرامی پبنو جارو کولے زدیلی ونیوے خوچی حل توسی او زدیلی او زدیلی ونیوے پام کوي چې دا بعد کسانې ډیر تیز مو وې سو کې بار وو لري ښا ډیر دړه د خلاص مو وې بیا بل دا چې تاسو ته تکلیف می ده مړې اوس کله چې زنده باد او د مرداباد چغي کنه د بس سر د پاسه سونه چغي بمواله وي حضرت صاحب تمخ کی وی کنه او د خدای نوم باندې مواره ناراضي او خدای دې وته مونږ ژوند دی لري د خدای د پیغمبر صفت او د نوم ته مو خوشحالي ګوخه کتا شي نو که خیر مونږ بلګیو که خیر ان شاء الله او زم تاسو مر سره دي ثوابونو کې شریک شي که خیر کړه نو زدیلی ولی زدیلی ولی او زلفی دا حسین بادشاہ داستا دری گدائما وقت من تیریگی زدتانا چی جدائی مائے وقت من تیریگی زدتانا چی جدائی مائے ستاد روزی خواکی پدرود مشغولی دلے زدیلے ونی غچی حل توسی او زدیلی او زدیلی ونی خیمی دولا ولی مدینوی زما کلے زدیلی ونی زدیلی ونی زدیلی ونی محبوبا خوچستا وطن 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 کی اسید لے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیما درود شریف امین بانی ہوئے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وعترته بعدد كل معلوم لك بإخلاص ومحبت سر درود شریف ہوئے داسی ہوئے چیزی دل تلگو رما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه دیر محترم و مکرم عزت مآب جناب حضرت العلامہ مولانا نذیر احمد سیب دامت برکاتہم دیر محترم و مکرم عزت مآب فیری طریقت و رہبر شریعت حضرت مولانا محمد صدیق سے دامت برکاتہم
اور ډیر محترم و مکرم عزت مآب جناب حضرت مولانا امین الحق سے دامت برکاتہم، ډیر محترم حضرت مولانا عبد المالک سے، اور ډیر محترم حضرت مولانا اعزاز علی سے، حضرت العلامہ مولانا سیف الرحمن سے، مولانا اشرف خان سے، اور حضرت مولانا ناصر خان سے، دیگر علماء کرام، قراء کرام، حفاظ کرام، مشایخ اعظام، او ددی ممندو گاروشا قرب و جوار غیرت مندو پختنو ننگیالو مشرانو نوجوانانو، دا اللہ جل جلالہ بندگانو دا سرور کونین تائیدار حرم امام الانبیاء محمد الرسول اللہ، اخلاص سروے صلی اللہ لگ دڑد اخلاص صلی اللہ علیہ وعلا آلہ وصحابہ وسلم مبارک امتیانو، کورونو کی دا حیا دا عزت پا پردو کی دا نبی بیانو، اللہ جل جلالہ وعم نوالہ وعز اسمہ ولا الہ غیرہ، سرزما دا دوارو جہان و خوشحالے کامیابے او کامرانے نصیب کا لگ دڑد اخلاص آمین ہوئے۔ گلونو ننچی منگا ہوتا سو دی جامع مسجد تا دے خانقاہ مبارکی تراغیلیو دا خکل خکل علماء صلحاو سر ملاقاتوش دا دی خبری پا موضوع غرض و غایاتا سٹول ملگیری خبردار ہمیو تصدیق کوئے چھ دی علاقہ بانی قاضی بابا رحمت اللہ علیہ مبارک او فیمال بابا عیسی مبارک دغنکان و صلحاو دلتا ناستا کڑی دا و ناستا ابس ندا کڑی دا اللہ ذکر کڑی او دا مدینی منوری پا جانان مبارکی درودون تلاوت کڑی دی، ناشنا جبی دا اللہ دا نم سر اشنا کڑی دی، ذاکرینی پیدا کڑی دی دا اللہ دا مدینی دا جانان درودا خوانانی پیدا کڑی دی، نن دا اغیب محبت کی دا پروگرام جوڑے او مقصد امدادی چھے آغا نکانو اولیاء صلحاو اللہ سر ربطو محبتی امینے وا دادی سو کلو نکیگی چاگی وفات دی خو الحمدللہ غا نقش جاری و ساری دا دادا غی دا پارا دا اللہ دا ذکر یو کلی ثبوت دے چاگی اللہ سر امینہ کڑی دا بعد الوفات دا خلق و پزبان بانی داغی دا محبت ترانی اللہ پاک جاری کڑی دی، نیکان خلق اولیاء اللہ دی طول عمر رب العالمین سر رب ساتلے او چه دا چا رب دخکل اللہ سری او دا چا رب دا مدینی دا جانان سری او دا چا رب دا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین سری دا نیکان علماء صلحاء اتقیاء سری دا صاحبان دا قدری مبارکی نقشبندی مبارکی سروردی مبارکی چشتی مبارکی دا دینی کانو اولیاء دا یو زمرینا دا یو سلسلینا یو سلسلی سرائی نو دا خلق با اللہ اچھر نخرابی کامیاب او کامران بای که خیر اللہ ری زمونگا استاسو دا طولو دقا دا اللہ دا ذکر سر دا ربط دا محبت او دا مین او دا جذبہ نورم زیادہ کی امین ہو آئے لگ دڑد اخلاصا زمان مخ کی
حضرت مولانا صاحب دی چې زمونږ دا هزاروي بابا جی رحمت الله علیه مبارک سره نسبت لري دا الله ذکر یې درته وکړ نو په دې باندې بعضې کسانی چې د الله په نوم باندې ورته ځان بد ښکاري چې اوس به لا په زوره زوره لا اله الا الله ویما یا به په زوره باندې الله ویما یا به په زوره باندې الا الله ویما یا به په زوره باندې الله ویما نو ما تو ګورئ جی دې خبرو کې مه محسوسوه هار مه محسوسوه انشاءالله دا داسې کلمه ده دلته ورسره ځان بلد کا حدیث پاک کې راغلي دي وایي چې کله د انسان زنکدن شي نو په دغه وخت کې به دته تلقین د کلمې مبارکې کې هغه ته به ووایي چې ووایه لا اله الا الله په طریقه په مزه خو چې ته نه خدای نوم پورې خاندې او مسخرې کې او د الله نوم ته واغشتي شي په خپلم ذکر نه کې او کوم ځای کې د الله نوم اغشتي کېږي او تا خوله کې څادر ورکړي او لا خنداګانې پکې بیلې کې نو تا ته به د خدای دا نوم څه فایده درکړي ته د خدای نوم پورې تاله حیا نه دروي نو ما ته ګورئ د الله دا نوم دونه بهترین نوم دی چې زنکدن کې به هم دی خپل پلار ته خپل مشر ته خپل گویا کې رشتہ دار ته مسلمان ته هم د کلمې طیبې دا ذکر کې چې اوه لا اله الا الله په طریقه چې د هغه په خوله باندې دا کلمه جاری شي دخل الجنه به خدای به جنت کې داخلي پام کوي چې سبحان الله ونو وي سونل وی نعمت ته قاضی بابا جی مبارک فیمال بابا جی شیخ اللہ یاد کری اللہ وی فسکرونی تما یادوا اسکرکم زبتا یادوما دا مولانا محمد صدیق صاحب ذکر وکړه حدیث پاک کې راغلی دی کم انسان چې حضور پاک مبارک فرمایي حدیث قدسی دی چې کم انسان ما ځان له یادوي الله جل جلاله وی زه ځان له یادوما او چې څوک مې داسې نوراني محفل کې یادوي زه د عرش برین په محفل کې یادوم او تاسو څونه بختور یې ستاسو یادونه نن الله پاک د فرشتو په محفل کې کوي څونه لوی نعمت دی څونه لوی اعزاز دی الله دې زموږ او ستاسو د الله د ذکر سره محبت او مینه نصیب کړي لکه د اخلاص او خامین وایي نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء مبارک فرمائی وی شکل تاسو دا جنت پا باغونو کی تیرے گے نو سرن پکی کوئے سرن سرے پکی صحابہ اور توی قربان دا جنت باغون سری حضور پاک مبارک فرمائی چکمزے کی خلقی دا ذکر وینو دا باغون دا جنت دی سرن مقصد دا اللہ ذکر پکی ډیر ډیر کوئے نو تاسو ته باغ الله راوسته خو بعضې کسانو پکې ما کته سرن یې پکې ونه که موږ سرن سره دغه کې کوو چې کوم کټه راته مخامخ شي هغې کې ښه سرن کوو که داسې نه ده جي غوره کې بیا د یو بل نه مخکې کېږو که نه سرن هغې ته موږ وایو سرن دې ته وایي لکه څنګه هغه به هم کوو خو د الله په ذکر کې سرن کول دي جومات کې لکه د الله دا نوم واخیستی شه الله دې زمونږ او تاسو د الله د نوم سره محبت او مینه نصیب کړي لږ د زړه د اخلاص امین ووایئ لږ د زړه د اخلاص ښځه چلو جي راځئ عبدالله ابن عباس مبارک نه پوښتنه کوو ځکه دا د حضور پاک مبارک د کاکا جان بچی دی او دته په کوم عمره کې الله دا دونه ملکه ورکړی و چې رئیس المفسرین د تمام مفسرین و رئیس سردار الله ګرځولې دی ولې ګرځولې دی دته د مدینه منورې جانان دعا کړې وه جواب راکړه دعا منې که نه پام کوي چې आवाज ونه کړي لکه دعا منې رستو به راته کومه چې چا په مینه کړي نو خدای به ول ډېر خیر ورکوي او چې چا خوا دې خوا کړي نو هغه ته به هم کومه خیر دی خو خیر چې چا ډېره مینه وکړه نو هغه نور هم مستحق د هغې دی چې دعا ورته وشي ما ته ګورئ دا د حضور پاک مبارک د کاکا جان بچی دی دعا کی ریل وی اثر دے وی تقدیر بدلتی ہے دعاؤں کی اثر سے د نیکانو
په دعا باندې خدای پاک د انسان مشکلات په خوشحالو باندې بدلی دا صفا خبره ده قاضی بابا جی مبارک دعاګانې کړې دي مولانا امین الحق صاحب ته لګیا د خدمت کوي تاسو ته مونږ ته الله دې مونږ ټول په دعاګانو کې ورسره شریک کړي مين وایي لږ دړه د خلاصه نه لږ دړه د خلاصه عبدالله ابن عباس مبارک فرمائی وہی دا مدینی منوری جانان سخکل ارشاد مبارک فرمائی تمہا پا خبرو پوئی گے اگوائی سرور کونین دا مدینی منوری جانان محمد رسول اللہ تولوئے صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی عبداللہ ابن عباس مبارک دا مدینی منوری دا جانان دا غوینا مبارک ذکر کرلا چکم انسان دا اللہ جل جلالو ذکر کئی یو پیر انسان ویل لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا مدینی منوری جانان فرمائی وی چی داول اسمان در تپ نظر بان اخکاریگی وپسی بل اسمان لے وپسی بل اسمان لے وپسی بل اسمان لے واسمانو ندی ورپسی صدرت المنتحا دا ایگلنو داغی نبر رفتار کوالا مکان لے عرش برین دی لوح دے قلم دی کرسی دا لاہوتی جبروتی ملکوتی ناسوتی طبقے زمہری ادا ناری ادا جنت ندی دوزخ ندی لاند اسمکی تراشا والازمک دا دوے مادرے ما سلورما پینزما شپگما اوم ازمکا تحت سراپوری دزمکی دا پاسا سمرا غرون پرات دی دریاب نری اونی دی کانی دی بوٹی دی سمرا کائنات دی ایگلن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ مبارک فرمائی وید مدینی جانان فرمائی چی دا غصبانو نمرا واخلا زمکی مرا واخلا دونت لبل چا سرنشت دی دادت لی پیو چابڑی کی دا او قربان لا الہ الا اللہ کلمہ پا بل چابڑی کی دا حضوری پای مبارک فرمائی پاسمان نو پزمک بالے چاچی یو پیر کلمہ ویری دنو دب پہ اللہ وزندار کی یہ لگ دڑد اخلاصا لگ دڑد اخلاصا پا ایمان ہوئے تاسو سو پیرے کلمہ ویلا پا ارشاد دا پیغمبر پاکم سونا ثوابو نو گٹل یا اللہ دا دی ټولو ملګرو سره زما دقه ثوابونه نصیب کامین وای او راځي یې مونږ او تاسو چې دا ذکر کاو هغه بار مرګي لګدن نراشي جی دا ځای خالی دی لګدن نراشي دنه لګ راشي جی الله الله خوشاله کشبه کې دنه لګ راشي تاسو باندې ډیر زیات لري د ملمنه خلک دونه لري نه کینی ښا لګدان دې شه الله سره زما جنت تم نږدې کا لګدان دې شه الله دې شه د جزاک الله جزاک الله یا اللہ چه دا کم مرگری را نزدی شنو دی سر زمان جنت تم نزدی کا لگ دوڑا دا خلاصا کنا دا موتا چه دا اللہ ذکر کو آئے دا حضور پاک مبارک پا زمانہ کی چرت صحابو دا اللہ ذکر کردی دی ما تو گو رہی جی بیدار شیخا زد اللہ پا ذکر دا دی وجن خبر کوما چه دی سره د انسان ګوره سونه پریشانې دي غمونه دي هر سړی وي زه خفه یم او الله فرمایي الا بذکر الله تطمئن القلوب د انسان لته په بل شي تسکین نه ملاويږي د الله په ذکر باندې ملاويږي او د مدینه منورې د جانان په درودونو باندې ملاويږي
ما تو ګورئ جی لږ بیدار شئ چې کله تاسو اواز وکړو چې موږ ستا په خبره پیږو نو زه دا واقع بیا وایم پیږې زما په خبرو سر مه خوځوئ سر چې دی په وزن کې لږ دروند دی او ژبه په وزن کې لږه سپکه ده نو که ته ماته دا سر خوځې را خوځې نو تا باندې م خفه کېږم ډېر تکلیف به نه کې خیر دی به دې ژبې له معمولي سڼ ورکوه نو کار به ټیکي لکه پوهېږې دقسې ژبې له ورکې سڼ ورکې پوهېږې دا مرګري اواز کې د دې شاته کسانو دړو زور نشته ما ته ګورئ یہ د حضور پاک مبارک زمانه ده او غوره زمانه کې خیر القرون کې هغه د حضور پاک مبارک زمانه ده امام ابن کثیر حافظ عماد الدین ابن کثیر مبارک دی مبارک کو ذکر کړی دی چې حضور پاک مبارک به د غار حرا په مبارک غار کېو دغه غار الحمدلله ما هم لیدلی کېدای شي د علماو صلاح هم لیدلي تاسو هم لیدلي الله دې مونږ ټولو ته یو ځای وښیي نو دا ډېر مبارک غر دی بهترین ځای دی ورسره به یو ملګری اوسېده چې د هغه نامه ابن کثیر مبارک ذکر کوي حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په دې صحابو کې د حبشو نه یو انسان راغلی او چې د هغه نامه د بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ دی لا مسلمان نه وي وی دی به د غار حرا دی ویښ له راتلو او دا ګډبانو شپونکي به پیژنې چې دا ګډې سره دی د ابي جهل د عتبه د شیبه غلام دی او د غار حرا دی ویښ کې به ګډې بیزې سرولې یو ځل ابابکر صدیق مبارک د غار حرا د غر نه لاندې راکوشه چې داسې مخامخ نظر شلو ورته وی بلالا ورتوی ابابکر صدیق مبارک سوے ورتوی داگڑی بیزے داسی بیزہ پکشت دی چاغ پہ کیا دی ورتوی قربان ابابکر صدیق مبارک داگڑی زمان دی آغا وقت دی امانت دار وید شادی ویدا دادا بی جہل دی دا عتبہ دا شیبہ دا میاں بن خلف گڑی دی ورطوی قربانیو بی زبنی سپی کے وپغار حرا کے برایو نبی مبارک موجود دی چنام محمد الرسول اللہ دا صلی اللہ علیہ وسلم قربان اگا پخی تبانی اگی دی سور رضیوشی تو عاملو شوی ندے قربان کے لغن دی اجازت دے راکو چے لغن دے پید مدینی جانان لبرو خیجو ماو اغورتوی قربان ابابکر صدیقہ یو گڑ زمان خپل ملکیت خو افسوس دا آدی چداغی غلام زوشدا اغپین کیا ابابکر صدیق مبارک دا مدینی بنوری جانان لبرو خطلو دا دو کون سردارا دا مدینی منوری جانان لالیو گٹ براغلی دیشپن کی راغلی دینے نام بلال مبارک دا بی جہلاو دا عتباو دا شیبا گڑی بی زیرا وستلی دی اگوی قربانیو پکی زما گڑا دا زما ملکیت خواغ پین کے سرور کونے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک لال نراکشو بلال آئے اجازت بستا کاروی پا اوچ غلان زکی بپیرا وستل زما دخکلی اللہ کارویا چاله چې د خدای دا محبت مینا خوان ورکی لگ شنډي خوځوي سبحان الله باندې جزاک الله لگ بیا هاي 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 خدای د لډیر خیر درکا خدای د لډیر اجرونه درکا امين وتوي قربان ډیر خدام دا زما بیرا زد سرور کونه محمد رسول اللہ
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द मुबारक लासुन कुर्बान शमा मुबारक लासुन रावागस्तला औ द बिजी द पासे की खोदिल प गुलान ज़बानी लासु वालो उच गुलान ज़ अल्लाह द पयुन डक कड़ला द मदीनी मुनव्वरी जानान मुस्किला एगुलना बाबकर सिद्दीक मुबारक मुस्किला बिलाल हबशी मुबारक विमजंद सूरज नहारुमा कुर्बान माम द अगी उशी गुलान न पे उसकिला उशी कलमा खाम कुर तलाड़मा एगुलनो बिलाल या अल्लाह ज़र सबा का खुदा ज़र सबा का ची अग कदमुन लबिया और सीगमा शिपरुन वरलवर गली मौदा गदा मोजिज़ मुबारक में पस्तर गुली दलेदा पस बाबा ने बिया बिलाल अबा बकर सिद्दीक मुबारक रा कुशलो बिलाला चिकम इंसान औजे की ननगड़ी उसरी सबा बरजे तरवान विनन बियाराले अबा बकर सिद्दीक मुबारका स्ता सर चिकम मरगिरी इमामुल अंबिया मुबारक पगार है रागर की दी बेगाम दाग द मखनक्शद जड़गी न जुदा शे नदा कुर्बान ए बाबकर सिद्दीका दग नबी तम दरखास्त का च कुर्बान जप दग नबी उदद पर रब्बानी मान रोड़मा चकम वकी अबा बकर सिद्दीक मुबारक लाड़ और तवे कुर्बान बिलाल रागले दे कलीमा वही सरवरी कौनीन मुबारक लांदी कार हिराना रा कुशलो बिलाल से द मदीनी मुनव्वरी जाना नचिनन रात लमा गुस्ल में खड़ी दी पाकी जामे में गुस्तली दी लासुन मुबारक दरा मखकी का चस्ता पखकुल खुद होता बानी मान रोड़मा द मदीनी मुनव्वरी जानान वरतवी बिलाल उवयदा करीम मुबारक चिला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इल्लल्लाह ला इलाहा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द मदीनी जानान और हिदायत बयान बिलाला कलीमा खुदी वीला कुलो बेद काफिरानो पमंस के नवे ज़कत दाबी जहल गुलामी तदौद बगुलामी तद शेबा गुलामी तदौमिया बिन खल्फ गुलामी वरतवीद दो कौन सरदार दावले हुई जमा सकका का जान दी खुदा अल्लाह नाम पे ढेर बदलगी जमाना में भी बदलगी औ जमा पदी त्रुनुबान ले औ ददी अभी जहल जमा दका का जान फमल गुरुबानी दाल्ला नुम बदलगी नो पजोर जोर दाल्ला कलीमा मोया बिलालो तमखरो गरजोलो हुई द मदीनी मुनव्वरी जानाना सरवर कौनीन मुबारका दखल को दड़ द मोहब्बत अवकासवी द शाह दड़ कासद समीनी नडकशी ए द मदीनी जाना न जमा दड़ कासद अल्लाह द मदीनी द जाना द मिनी नडकशेदा ज़ौड़े दे नशमा वी सजा ब मिलावेगी वी सजा तम गाड़क दमा सजा कबलो मा वेखा बिलाल हबशी मुबारक बची कला भी जहल सरे नगन बे जिक्र का अल्लाह अहद अल्लाह अहद अल्लाह
ابي جهل ورراغي بلالا وتوي سي ابي جهلا واذا الله نم پزور زور موایا الله نم پزور زور ما تمالا ما پی ایمان روڑے شروڑے دی نو پٹ وایا کنا زان سرڑکی وایا کلوی بوایا اکو کلوی وے سزا بتا تا ملاوی بلال ورتوی وی مین پا پٹا نکی مین پا پٹا نکی دا مینی پا موقع کی بتا تا داغون خام خام ملاوی مین پا پٹا نکی وی زبا سزا در کم وی ٹک دا بلال حبشی دا طور بدن دا اللہ دا خکولی نم نو دا مدینی دا جانان دا خکولی نم دا قربان دے آئے ہائے راشا گورے جی ابی جہل لانو کا وی بلاد نسمیگی سبق یغشتی دی دا حضور پاک مبارکنا دا غار حرانا وی دیتا پشگو بانی سملوئے چھ پشگو بانی سملو سینی دا پاسے و تا غٹ غٹ کیخ دا مکیم و زمین شگڑی را گرم دا زپی پخپل اگر زیدلیم اوہو دا حجان صاحبان علماء صلحا یقینو کہ ما یو ذل پیزارو کدون گرم ازمکا وازر میں منڈکا ما تا حاجی محمد امین بابا جی رایات شا اگر با پیزار نا پخپو کا اگر با وی زرگی استرگی لگاو دا قدم لارن اگر با وی زرگی استرگی لگاو دا قدم لارن دا حضرت بیخی قدمنا دمر خوارن دا پدی کسو کی بجبریل علیہ السلام پی ابلا پدی کسو کی بجبریل علیہ السلام پی ابلا خود شوقت للرو رستا دخبود پارن دا چه دا حرما پزمکگ دی قدم استرگی نگدی چه دا حرم پزمکگ دی قدم استرگی نگدی زلدی زخمی دی سیدتی خون بیمارن دا او دغا پینزموناری دغا هم لسبوناری خکاری دا محبوب دا حرما یوم کما دا فردوس دا لڑمی نارن دا اس پا باب السلام اس پا باب السلام ورشی دا محبوب روزی تا سند ایس عاشق دی درد قلارن دا سلام سلام دا محمد امین عرص کی پا حضور دا محبوب خجولی خالی خالی روڑی چاد دی دربارن دا جولے خالی روڑی چاد دی دربارن دا ما تو گورے جی بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ دا اللہ دا مینیو دا محبت پختنو کا پا آغا سختا شگز مکبانی بے بلال حبشی دا پاس سملو گٹی پی دا پاس کیغ پیوخ پا بانی یو کافر پا بلخ پا بل پا یو لاس بل کافر پا بل لاس بل ما تا گورے جی پا سنی دا پاس گٹا گٹ دا پاس برک زور ورک چه بلال دا شاچ دا شگی اس وزی چه دا اللہ دا نم نووڑی کہ بلال مبارک بے سملو نو بلال حبشی مبارک بدا سردا سے اسمان تک او دا سے بے برا اسمان توکت او یک دم بے پدغ حال کی چی دی بدن بے دا سے سوی شورو کا او دا بدن بے اسی زلیشا یک دم بے آوازو کا پدغ حال کے وی اللہ احد آواز کی اللہ احد دریم پیریم سبحان اللہ بوئے اللہ احد چه دا دریم پیروی وی بلال دا اللہ دا نم نناوڑے اور توی قربان
ابي جهل ز سوکما د چا بلی باسی مینی زما حقیقی مینه دا د الله د نوم نه اورېدې نشم د حضور پاک مبارک د محبت نه اورېدې نشم ما ته ګورې جی ابي جهل اعلانو کې سکروټ کې باندې کې سکروټ کې باندې کې بلال په د پاسه سم لړې بلال وګورا په دې سکروټ کو د لدا بدن سي زما سرمندل سي زم وړه د خدای د نوم نه چې بلال حبشي دا سکروټ کې دا سيو کته ورته خاندل پته بي جهلا تما په سکروټ کو د الله د نوم نه اړه زما مجازي مینه خو نه د زما حقيقي مینه دا سم ملو په دې سکروټ کو باندې چې زدا شبرین مولا ته د خپل مینه وکړم چې رب العالمین ته د خپل محبت وکړم چې خدای زما ستا سره مینه شته او که نشته زه په تا باندې ما وکړم زما مینه تا باندې حقیقي ده او که مجازي ده ابي جهل راوستا او بلال حبشي مبارک د سکروټ کو د پاسه سملو کمیسی تینا لرکا سرون کلو شوا او بلالا استاد اللہ دی محبت نظمو سلام دی چھتا پا اللہ دا سی مہینوی چخ پلا سربن سیزی خدا اللہ نم نپری دی بلال حبشی مبارکی پس کروٹ کو سملو او چکلے سملو لو ما تو بولے جی بلال حبشی پس کروٹ کو شدہ بدن ورواچاو اوے کافران پی دا پاسا پخپولا سونا با بدن زور کئی چه ناگنا با دیس کروٹ کو دا سرمنو سیزلا او ناگنا بے وازگو سیزلا آغا وازگو با ویلی شواز کروٹ کی مڑے کی بلال حبشی مبارک تبا کافران ابی جہل امدق سی ولارو پا دغا سخت ٹیم کی بلال حبشی یو کس با سر باڑی زور کاؤ دا سی برابا بیا اسمان تو کتا درې پیرې ویم پس درېمه پیره به سبحان الله وایي ناګه سوی الله احد بیا وایي الله احد په درېمه پیره بیا وایي الله احد چې دا درېمه پیرې وي ورته وایي ابي جهل وایي ته بلال د الله د نوم نه نه سمېږي که نه وایي څوکما زما دا خلو زما دا الله د محبت دا اورېدی نشي ستا کار با سزایی مالا سزا را کوا زتا تدانیم شی مالا سزا مرا کوا او زما کار با دیش زبا دا اللہ دا نم ترانه خامخاوی ما تو گوری جی بلالی دا دغا بلا سزاو تای ما شمانو توی راشی غندگانو توی راشی دلا سخپونه بلالو تڑا دا دی خپونا دلا سنو نا خپونا ای چوی تڑا وی بی جهل سپیو کو بیدار شیجی وی دا مکی موزمی پا دی شگو کی پا دی کانو کی بلال راکا گئے ایلکہ قصور سے دی ازمکت غواری جیداد غواری اے بلال حبشی مبارک دلا سخبونا اتڑا تاسو نتپوس کو مچی سرمن چی دا کچشی او سرمن اسی زلی شی او دا سکروٹ کی مڑی کی نو دا املا بسونه پولی شوی دا بدن بسونه غوخی شوی دا چې بیا په پرش او په شګو په خورو کې راکاږي چې دا سرمن به چورلټه د املا نه جدا شي که جدا بنی شي جواب راکې جدا بشي کنه هاي هاي بلال حبشي د لاس خپونه وتړه او قرباني د مکی معظمي په لارو کوڅو کې ماشومان راکاږي او دی ورته ویلو لاسونه پسې پړکوي شپیلي ورپسې وخې بلال حبشی مبارک لاسو ته ولې ولګي دي اتکړې ولګي دي خپو ته اتکړې ولګي دي او بلال حبشی مبارک د مکی معظمي په لارو کوڅو کې راکاږي او غندگان بدمعشان ورپسې لاسونه پړکې شپیلي وایي په هغه هجوم د الکانو د ماشومانو کې بلال حبشی مبارک دا سر بچی اسمان ته شه هغه وخت کې بیا وی الله احد الله احد بیا بی اللہ احد چه دا پدریم پیروی صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ پلار تیرے دا چه بلال دا سوکتا
نو د ملا دا سرمنې خو په ملا پورې د سره پاتې شوې ده دا ټوله ملا یې سیزلې شوې ده سربت پکې نشته بلاله وکې ورته وایي تا ته چې سزا ملاویږي د خدای په نوم ملاویږي پرېږده د خدای نوم مه وایه په هغه حال کې ورته لاسونو نه تړی خبونه وي صدیق اکبر مبارکه اول مې د مدینې د جانان مینه ښکاره کوله له اوس یې پټولې نه شمه مینه په پټه نه کېږي اوس یې نه شم پټولی چې دی وي بس ابابکر صدیق مبارک پې خفه شه ابي جهل راغی ابي جهله وی وایې وی د بلال په مقابله کې سپین غلام در کوم سور غلام کافر سور غلام در کوم پیشیم در کوم آل شابا د بلال نه مخلاص کا دروغه کړي شاوې وی وایې وی د شپې او دروازې د سزاګانې ورکوم او داغه دا کوټې نه زنځیرونو باندې مې تړلي او داغه د کوټې نه د الله د محبت نارې بلندېږي لږ دړه د خلاصه کنه اے د مومنګارو شاش العلقیه شقانو بلال حبشي په زولنو کې الله یاد کړی دی او تاسو بغیر زولنو الله نه یادوي سبحان الله وایي ناشنا مینه ده او ناشنا جذبه ده کنه الله زموږ د ټول موازنان به پسې او د جنت په بالا خانو کې به داخلي زلمه د مدینې جانان وایي حضور مبارک وي ما ته وره او دغه دا غړې چې دا موازنان دا په تمام خلکو کې دا سوچ تخکاری خلک کوچ دا سوچ دي وی دا موازنان دي سبحان الله بلال ته مزان ملوش بیدار شي اذان به چې کله کو ناشنا اذان به کو او د پدې چې بس کروټ کا برداشت کړي و نو دا اشهد پزیب اشهد ان لا اله الا الله مولانا یوب رحمت الله علیه ذکر کړی دي ما ته وګورئ بلال حبشی مبارک بازان کو اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ شکر بیلان کولو اول مدینی منوری جانان مبارک نون مبارک بیوائستو ازان خانی نبی سر مبارک راکس کلو راخت بکلو دا مدینی دی جانان بودوها مخبار لے او بولے ذلکو بانی بے نظر لگی دو جواب لگی بختورو کنا ہم گڑی چی آوازو لگی بختورو کنا جسو کوئی بختورو تاسو بختوری بختورو کنا تاسو بختوری بستری پری خودی کورم پری خودی خلقو خوبونو کا سبا برتاوی بازی کسان چہلے کا ماغو تا پپور کی قوتی خودی امین الحق مولانا شیخ تبوی دیر خودی کرے ہو ابھی لگے خدے کا بڑستن ثواب ورکی اور جسو دل تناسی دی لگے خدے کا جمعہ ثواب ورکی امین اللہ و دا نبی مینا پا بڑستنو کی نکی یہ خواہ چه ما و تا پا بڑستن کی گوگی خودی مرا دان مینا دا پیغمبر مینا پتا دا ہے چه ما با و تا پا پیغمبر کی گوگی خودی اما و تا پا بڑستن کی گوگی خودی اللہ سر زمان آمین قبول کری ما تو سکو رہی بلال حبشی مبارک چه ازان کاؤ دا اشہد پزیم اشہد ان لا الہ الا اللہ ابو ذر غفاری پیغمبر پاک قراری کوئی دا مدینی جانان بھی ولی بے قربان منافقان دا بلال حبشی ازان پور خندا کئی مسخری کی چی دا حضور مبارک دا سے صحابہ دا چکو دا شیک فرق شکو دا ازان پی کئی نو بلال تو وہ چنن نپست ازان نہ کئی نما پا خبر ہوئی ویڈیو خدا بلال مبارک رہا لبیک فدا کبی و امی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک حاضر سوئے یہ قربان بلال نپس خیر دے گزارو کا ازان مکوا وی ولی یہ قربان کافران خنداگانی کئی چه ده حضور سلام داس صحابه دی د شین او د شین فرق نشي کولای وزان کوي نن نبات ازان مکوا
وتوی قربان ډیره ښه ده. ما ته وګورئ بلال حبشي مسجد نبوي ته دننه لاړ، صحابه کرام هم لاړ، ابو ذر غفاري اذان وکړ، مونځ وشو، راځي چې شپه اوږده شوه. پیغمبر پاک چې کله لا مکان ته تله نو یې ګڼۍ کې چې سیند نه وي ګڼۍ په ځای ولاړې. پیغمبر پاک چې د کائنات نه بره لاړ، تمام کائنات جمع شو، شپه ولاړه وه او ورځ ولاړه وه، تیاره ولاړه وه، تمام نظام ولاړ دی، ګڼۍ ولاړه وه. د بهاري د کور زنځیر چې شلنګېده هلته ولاړ او ولاړ پاتې شوی دی، اوبه روانې وي او درېدلې چې پیغمبر پاک راغی د سیند مثال یې دی، اوبه روانې، شپه روانه، کائنات روانو، چې نبي نو کائنات ولاړو. الله سره اتلس زره خبرې کړې، که بیا موقع میلاو شو د معراج واقعه به انشاءالله بیان کړمه، خو چونکې زما پکې مختصر لږ دغه الفاظ مقصد وي چې ستاسو ذهن ته راشي. دلته شپه اوږده شوه، بلال حبشي الله ته په سجده باندې پروت دی. صحابه حضور سلام لرال وی د مدینې جانانه څه وجه ده؟ قربان خلک په خوبونو ماړه شو، ماشومان ماړه شو، او اوسه پورې قربان شپه چې کوم دی لا سبا کېږي نه اوږده شوې ده، خلک په خوبونو ماړه شو، خو بلال الله ته په سجده لا مړ شوی نه دی. ما ته وګورئ بلال حبشي الله ته په سجده پروت دی، خدای ته وایي یا الله ستا په خدای کې خدای زما خو نور څه نشته، کور مې نشته، جیداد مې نشته، ستا په خدای کې ما ته صرف دا ترانه میلاو شوې وه، خدای هغه مې رانه واغېسته، ړوه مې پاکه شوي، خدای که دا ترانه دې واپس رانه که، زما دې ستا په ذات قسم یې هغې پورې به سر اوچت نه کړمه چې دا شیبرین نه دې دوباره دا آزاد راکړي. یو عاشق پکار دی، یو ذاکر پکار دی، یو شم پکار دی. دا ګوره چې دا غونډ کائنات کړکۍ او که نه راکوي، خو چې هغه اوښکې پکار دي، هغه محبت پکار دی. بلال حبشي په سجده پروت دی، فرشته الله تعالی راولېږله. څه وایي حضور مبارک ته؟ فرشته د مدینې منورې جانان لره الله ورته وایي گفت حاطفای بردری خیر الورا چی سبب بی مانگ شده خانه خدا. حضور مبارک و تصوی گفت ازان امروز شده باشور زور شدید خوش شدی بر عرش حالا ذوالجلال. فرشته ورته وایي د مدینې منورې جانانه گفت حاطفا بردری خیر الورا چی سبب بی بانگ شده خانه خدا. سو وجه دا قربان چی مسجد نبوي مبارک کې د نظر نه شوی نن خو په سرور کونین ورته وایي گفت ازان امروز شدوی باشور زور شد مصلی راحت و شیطان نفور. نن خو ډېر مزیدار ازان شوی دی، ابو ذر غفاري ازان کړی دی، مونځ ګزار خوشحاله دي، شیطان تښتېدلی دی. فرشته ورته وایي گفت لیکنا باز از بانگ بلال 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 خوش دی بر عرش اعلی ذوالجلال. دا الله محبوب اذان نه دی شوی وی ولې وی چې کله به بلال حبشي اذان کو د عرشي برین په منارو کې به کړنګار شروع شو. نن د عرش مولا منارین خاموش ولاړې دي. الله شپه اوږده کړې ده، وی ای د الله محبوبه زه الله را لېږلم چې د بلال حبشي هغه مینت او ظاهر ژړا به څنګه یې راکړمه چې کافرانو په شګو سوړ مې هېر کړی نه یم، په ګټو مې په تکلیفونو مې کړه، په سکروټ کې مې واچې کړی نه یم، لاسو ښکونه مې ماشومانو ته وتړه هېر کړی نه یم. نن به بلال مبارک څنګه زه هېر کړمه؟
هغه پورې به سبا نشي چې څو پورې تور بلال آزاد دي کړی د بلال دا سین د ما په شین قبول لی پام کوي سبحان الله نو وایي جن ګړو د اخلاص صحابه ته وي قربان رشي بلال راولې شپه الله نو سبا کوي وی قربان کنده بے گورو حضور مبارک نے اچھے عرشی برین و تمام کائنات جام کھڑے دے بستر دی مسجد نبوی کے اللہ تا مسجدہ پروت تے نشان سے صحابہ چوئی کہ تا مسجدہ بلال جساری روچت کے دستر کی مبارکی دے جڑا دستری و توی بلی ویراشت دو کون سردار دے واری چکل جمعات ترا دلنش ما تو گوری حضور مبارک تا د مدینی جانان ورته د خپل مسند نو درېد او بلال سینې سره یو دوی بلالا ما خو یې سرمند تور د دونه بني خو الله شبری دې په فزیدو راز شبری دې په فزیدو کوي الله وی چې څومره بلال آزاد دي کړي سبب نه کوي بلال آزاد خانه ته دوباره وخاطه بلال دوباره وخاطه خو باندې کسان د خدای نوم ته دوباره واپس رانه نه سولې ته خو دوی کنه خو بلال حبشي مبارک دوباره وخاطه یره په ایمان زه مشه دغه وخت کې به بلال حبشي دی اذان سونه خور کړی بلال حبشي مبارک اذان شروع کړلو اذان شروع کړلو اذان کوي الله اکبر سے ذاکر شاہ گم شب لگے نہ د خدای ذکر سره والله چې یو ملک په یو علاقه کې پروتي لکه قاضي بابا مبارک احمد بابا شیخ رحمت الله علیه چې کوم ځکه نیکانو ناس تکړي هغه الحمدلله استاد مشران قدر کړي او نن ما استاد قدر ولیدا زنانو چې کوم خدمت کړي دا د څه قدرم کړي دا د الله د نور قدر تاسو کړي دا د مدینې د جانان د درودونو قدر کړی دي ځکه نیکانو خلقو د الله نوم یاداو د مدینې منورې د جانان درودونه نو تاسو څنګه په هغه محبت کې الله پاک هم خوشاله او آباد الرامین وای الله سره زما د امین قبول کامین وای راځي جی اے بلال الله یادې په تکلیفونو کې الله یادې راځي جی حضور مبارک چې کله معراج ته لاړ یو هورې وړي د یو نهر د پاسه ناسو د دونه خیسته ده چې حسن پې تمام دی د هغې نه اوبه راوالي په دې مخ باندې راواچي داسې مشکړې لاندې واپس اوبو ته وغورځي چې حضور مبارک ورته داسې وکتل جبریل السلام ته وایي دا بیبي څوک ده دا هوره حضور مبارک ته وایي قربان په خپله یې تپوس وکړه راله ورته وایي هورې چې داسې ورته وکتل وایي د دوه کونو سردار مبارکه سوې ورته وایي ته د چا بیبي بیدار شې ته د چا بیبي هوره ورته سوی بل څوک نه علی ورته وایي د دوه کونو سردار ستا د تور بلال په انتظار کې بیا هم سبحان الله نه وایي دا شاته کسان خدای خبر چې مهرونه پې لګي دي سبحان الله ووایي ما ته وایي چې الله یادوي نو د حورو په خوله د بلال نامه راځي سبحان الله ووایي ما تاسو ګورئ جی د آقا مولا د شان نه قربان شمه نورې حورې پیغمبر پاک لرانې حدیث کې راغلي او یو پکې داسې وه چې هغه ډېره حسینه جمیله د خولې نه لږه تېره وه
چنانه پیغمبر پاک ته وایي د مدینې جانانه زما د حسن ته وګوره د جمال ته مې وګوره ما نه څوک انتخاب کړی دی خاوند به زما څوکي دلته د حورې په خلم بلال راغی دلته په نبي عاشق دی چې په اذان کې به د نبي مخ ته کته نو په جنت کې د بل چا نوم نه راځي وی حورې زه غواړم چې تور بلال ته دې په نکاح کړم د حورې په خلم بلال شه د مدینې د جانان په خلم بلال شه حاضرین اللہ تعالیٰ قرآن کریم راوانے بلال حبشی عمار بن یاسر رضی اللہ عنہما عبداللہ بن مسعود بن القاری دا مبارک صحابہ فقیران جزانان با پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم تاریخ سے لکافران رالا وی قربان زمون جانی خیستا تاجون را سروی جاہو جلاشتا زمکشتا پیشیشتا روٹیشتا بیبیانشتا ارسشتا ابی طالب سے پیغمبر پاک تو ہوا ہے چزان ندا فقیران لرکا اس بلال تو گورا سر بانے ٹوپے نشتا پیزار نشتا او دا کینولی دی عمار بن یاسر دا زان لرکا دا فقیران صحابہ دی حضور مبارک وی ٹکتا کاکا زمان دی صحابہ تو یم دی بلخ فقیقی زمان اخوانا لے خوشی پریدہ چکی راز رکینی جبیل سلام اللہ رو لے گے چھنا دا مدینی جانانا تور بلال دزانا ما خوا کوا عمار بن یاسر دزان نا خوا نکی عبداللہ بن مسعود دزان نا خوا نکی ملنگان دی و دا فقیران دی خود دی دا پیزان نبدا مکی معظمی کافران قربان شی سبحان اللہ دا قربان کا دزان نا خوا کہ اللہ پی در شبرین ننگو کا بلال پا اللہ مین دی اللہ پی مین دی پا نبی مین دی نبی پی مین دی حوری پی مین دی دا پخلے دا حور پخلے بلال دا پیغمبر پاک پخلے بلال دا اللہ پخلے بلال اور ساتھ پخلے سبحان اللہ آئے خیلی ساتھ پخلے سبحان اللہ ما تو گورے دا اللہ مین وفادار مین دا وفادار جواب را کے اندر کہنا جواب را نہیں وفادار مین دا کہنا دا نبی مین وفادار دا کہنا دا نازے جی ماتو سو گورے بلال حبشی زن کا دنشا کہ دنیا کی دی ہر سمرہ عمر تیر کے لکہ قاضی بابا مبارک لار پیماد بابا جی سے لار خونمی پخیادی گی بھی ذاکرین و دا اللہ ذکری دردونے دے پخیادی نازے بلال حبشی پخیادی کہ پبد یادی مبارک زن کا دنشا ماتو گورے جی دا مرحلہ پہار بدن رانوانا دا واللہ کہ یو سڑیم اخلاص شی سخت مرحلہ دا سخت مرحلہ دا دے بلال مبارک زن کا دنشا بی بی ورطناس دے غلام ورسر ناس دی دے بی بی دستر گنرائی نری اخ کی راوانشوی جدا سی ورطکتا بلال مبارک جدا سیو کتا دا زن کا دن دی بی بی مبارک استر گی نوخ کی دی بلال مبارک دا سی معمولی غندی قاہون اخکارش مسکیش مخانداش بی بی قاش و غصی وارشتا چه بلالا مون پا دیو چه استازن کدن دے تل دنیا نروانے او لگے مون جڑین و تخندی خندا کے ندی مبارک ورتسوئی ورتوی قربان یو خبر در تقوم ویسا ورتوی یو خبر زن سر یاد و ساتا وی تاسو پسے نخاندما تاسو پسے نخاندما وی بیا ولیخ مسکی کی گی وی اسرائیل علیہ السلام تویم شیع اسرائیل علیہ السلام تدخل کن روح نالی بلال ستا پا انتظار دے شاہ براشا راشا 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 دا بلال حبشی مبارک دا بدن روح والا وی ولی وی قربان چی زمان دا بدن روح والی اسرائیل علیہ السلام چی زرن بیا غسل راکے کفن راکے جنازہ باندیو کے چی زرن بیا دفن کے چی قبر کی نکیرین راشی چی رد سوتی نبی کی سوتی دا چاپ دین بانے چی سوال جواب وطو کما وی پدن وقت کی بدا مدینی دا جانان مخ مبارک را تخکارش سبحان اللہ دا حضور دی مخ مبارک میں نظر رسوے سبحان اللہ چی پا آغا مخ بانے نظر لگم پا کم مخ مبارک بانے بچی ما پا آزان کے مخ سر گی لگو لے سبحان اللہ آئے ہائے اور بیا ہو رہی چی ما تا فرشتی ہوئی چی ما تقولو فی حق حاضر رجل دا دی انسان پا حق کی سوے دا گورا دا سوک دی دا سے چی وطاو گورا با زب فرشتو تریم چی اے فرشتو
زمانه پوښتنه مه کوئ چې دا څوک دی د دې ښکلي مخ نه تپوس وکړئ چې څوک دی سبحان الله حضور مبارک برته وایي چې دا زما غلام بلال حبشي مبارک دی سبحان الله جواب راکړئ د الله ذکر به کوو په نبي علیه السلام به درودونه وایو انشاءالله وایو به مخکې ودرې موسیق شوې چونکې زما معمول دی چې کسانو ټول په مینه ناست وی نورم به مجموعه مزیداره وه اوس هم خو د ماسخوتن نه پروګرام وکړ خو بیا به که خیري دا اکلیات او مشروبات دا روټۍ چې ده که نه دا به د پروګرام نه وروستو کوو مولانا صاحب خیر زه درخواست کوم دا روټۍ چې ده دا به د ټولو نه وروستو کوو دا روحاني خیرات به ترې لومبي کړو دا تقریرونه او دا جسماني به چې په ایمان کې یو قسم بیا لاړ شي ټول به ناست دي مولي صاحب داسې نه ده دا کار به پسې کوم خیر مولانا صاحب دا به حکمت کې وکړي ټول به ناست وي انشاءالله د هغې نه پس به بیا دعا کوو نو بیا به روټۍ چالو کوو الله سره زما دا حاضري قبوله کړه ما چونکې زه ستړی وم مولانا عبدالحق صاحب ما ته ډېر د محبت اظهار سره دا دعوت راکړی نن هم دونه ملګرو ما ته وایي میناري سره مې واده کړې ده انشاءالله زیري به لګوم اوس هم که کوم ملګري زموږ شوکاني ایم اشرف علي جان زما لایو چلیږي هر جمعه پاکستان افغانستان ریاض سعودي عرب ابوظبي برای راست زموږ الحمدلله تقاریر نشر کیږي په بلوچستان کې الحمد تاسو دغه ایډي زما دغه کې ایم اشرف علي جان افیشل زما تاسو ګورئ الحمدلله هر جمعه زموږ تقریر برای راست دا نشر کیږي بیا زموږ داسې ملګري دي چې هغه کلیپونه کوي اکادما تقریر یو نیمه ګنټه کم از کمي زه 1 بجې تقریر شروع کوم 2 بجې زما ژبه چا سره کې د جمعې مونځ کوم کوي علاقه مې شیرپو ده شیرپو کې اوسم د جمعې منظره صرف 400 ته ځمه او هلته مادن بابا رحمت الله علیه پکې 19 کاله مونځ کړی زما پکې غالبا 2 کاله برابر شو ها مادن صاحب دلته ډېره ابداجي به راوسته د به ټیک شو به دا نور هم ښه ده چې الحمدلله د هغه خطابت چې کوم ځای هغې کې زه خطیب یم الحمدلله هغه پکې 19 کاله د جمعې مونځ کړی ما پکې 2 کاله برابر شو ماشاءالله او دغه چېرته 400 ته راپېښېدې نو خیر دی بابا صاحب مبارک دی بابا صاحب ته مخامخ قبله باندې کالج کچه دیوال ته نتوري او یو بس یو داسې د ملنګیو د فقیرې ځای د صرف عاشقان ده الله او د نبي الترازي په مینه او محبت باندې ناست دي نو الله خوشحاله وبال لره ټولو ملګرو دا حاضري دی الله قبوله کړي اخر کې به د باندې یو نعت ووایم به بیا به خیر دعا وکړو غوره هم نه ځي او که راسره نه وایې نو بیا نعت نه وایم داسې کسان غږ نه کوي نو هم مولانا صاحب خو خامخا به وایي چې نه وایم الله زموږ تاسو د ټولو دا محبت نصیب کړي اوی بزور زور ذکر دا الله مزه کوي بزور زور ذکر دا الله مزه کوي درود په محمد رسول الله مزه کوي درود په محمد رسول الله مزه فضیلتونم بیان که بخوری استاسو داخلی بی سرزم و خوزی امین زور زور ذکر دا اللہ مزا کوي زور زور ذکر دا اللہ مزا کوي درود پا محمد رسول اللہ مزا کوي درود پا محمد رسول اللہ مزا کوي لگڑ دخلا سواری من بالکل کمزوری درود پا محمد رسول اللہ مزا کوي ستائل میں دا جانا نائے مزا کوي ہر زمان آئے ستائل میں دا جانا نائے مزا کوي ہر زمان آئے مزا کوي ہر زمان آئے صفت میں دا آقا سبب گا مزا کوي سبحان اللہ صفت میں دا آقا سبب گا مزا کوي درود پا محمد رسول اللہ مزا کوي درود پا محمد رسول اللہ مزا کوي زور زور ذکر دا اللہ مزا
بسر مهمانا رازنا نرازنا پارشی معلا مزا کوي رازنا پارشی معلا مزا کوي درد په محمد رسول الله مزا کوي درد په محمد رسول الله مزا کوي زور زور ذکر د الله مزا کوي درد په محمد رسول الله مزا کوي درد په محمد رسول الله مزا کوي او پزړ میرا وريږي او دم مینهيږي پزړ میرا وريږي او دم مینهيږي او سینه کې می دردونه د آقا مزا کوي درود په محمد رسول الله مزا کوي درود په محمد رسول الله مزا کوي او قربان می مراب لاشا یو زن هزار ورشا قربان می مراب لاشا یو زن هزار ورشا سرزار ددا سیار نپریشی جا مزا کوي درد په محمد رسول الله مزا کوي درد په محمد رسول الله مزا کوي درد په وایا ډیرا ټول غم بدی شي درد په وایا ډیرا ټول غم بدی شي تلکتو بگار دارینا مزا کوي سبحان الله تلکتو بگار دارینا مزا کوي درد په محمد رسول الله مزا کوي درد په محمد رسول الله مزا کوي زور زور ذکر الله مزا کوي زور زور ذکر الله مزا کوي درود په محمد رسول الله مزا کوي درود په محمد رسول الله مزا کوي درود په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مزا کوي مزا کوي دغنات وی دیرت لګویما نو یا رسول الله بواسیل کرما یا رسول الله بواسیل کرما درد خلاصو یا رسول الله بواسیل کرما یا رسول الله بواسیل کرما او ختم چی دغ بل جندو کی سکرما ختم چی دغ بل جندو کی سکرما یا رسول الله بواسیل کرما یا رسول الله بواسیل کرما او یا رسول الله بواسیل کرما او بیا چی داداری فنای روانی ما بن بپروز بن دیوانی ما بن بپاسندق دگور ستانی ما بن بپروز بن دیوانی ما بس پای تگو خبدانا رکھنما بس پداغا وخبدانا رکھنما یا رسول اللہ بواسیل کرما یا رسول اللہ بواسیل کرما
سنت والجماعت حنفی ما عشقی دائے نبی ستی ستی ما عشقی دائے نبی ستی ستی ما او بیدتی نانور چارا سکڑما بیدتی نانور چارا سکڑما یا رسول اللہ بوسی اکرما یا رسول اللہ بوسی اکرما او ختم چی دخبر جدل کی سکرما یا رسول اللہ بوسی اکرما یا رسول اللہ بوسی اکرما او سراج الحق سراج بوائے ما دل تباہم التنبی ستائے ما زیدہ نامی فدا فدائے ما زیدہ نامی فدا فدائے ما اور پیش بقبل آقا تا گل دس تکرما پیش بقبل آقا تا گل دس تکرما یا رسول اللہ بواسی تکرما یا رسول اللہ بواسی تکرما یا رسول اللہ یا حبیب اللہ بواسی تکرما اللہ سر زمان حاضری قبول کا یا دفعہ خوشحالو مواقع راولی وآخر دعوان الحمدللہ رب العالمین یا مشاہد یا اللہ طول مسلمانان ہوتا زمون والدین کریمین ستاسو مشران زمون مشران اور یا خصوصاً پیمان بابا جی رحمت اللہ علیہ مبارک تا اور قاضی بابا رحمت اللہ علیہ مبارک تا زمون طول حقداران ہوتا دے اللہ ندی سواب نور رسول یا طول دخل درجات بلند کی در پاکان و در نیکان و در صلحاؤ بخاطر پتفیل پا حرمت اللہ مفقیران و بان خصوصی رحمت اللہ علیہ بیماران چسولی کورونو کی اسپتالونو کی ناریئی زنانئی ماشوان بوڑاگان زوانان سر زمین دیوتا اللہ پاک صحت کاملہ حاجلہ قائمہ دائمہ دنی کم اللہ پار نصیب کی ارزداران سولی یا اللہ دا قرزونو نے اخلاص کی دستا قرزداری نمک دا خدای پتہ نے لگی چی مبارے سونا بقائی یا اللہ پا دی مبارک اشپکی مونگ درخواست کرو غنڈے بقائی را تراؤ بخا لڑد اخلاصا یا اللہ غنڈے بقائی را تراؤ بخا غنڈے بقائی را تراؤ مافتا دستان بندگان و قرزون را بانی دی نو توفیق را لگا کچھ دا قرزون ہوتا دا توفیق را کچھ قرزون دا توفیق را کچھ قرزون دا نتونی یا اللہ خیر خاتم خرابا مکا دنیا دا خیر پا خوشحالو بانی مالا مال کا مولانا بھی جو حق سے تندور کے اللہ پاک دی تاتا سودی سر خوشحال دی سود دی خدمت کی خادمین معاونین اراکین طول دی وسر خدای خوشحال آباد سن تعلق داران موریدان اللہ تعالی دنیا دا خیر خیطول و مرگرو لور کی دا مشران علماء صلحہ مرگری دا سونا شنو سر ناس دی در طول دی دا محبت و مین قبول کی مثلا مرگری راگلی تاثر راگلی دا طول دا مین دا اللہ قبول کی لا سنم اللہ تنیولی دی ماتنا یا اللہ لا سنو اطاعت نیوی دا خول نبی مبارک پا وسیلہ دا نیکان اولیو پا وسیلہ بان خدا چی دا دی پڑھ کی کم شیری حاجتو ندی یا اللہ دی لا سنو کی وطاو مکہ خبر وروا چوا سچے غواری شیری حاجتو نے ورلے ورکا امین ورلے ورکا ربنو نے پامان کا دردن نے پامان کا مصیبتون نے پامان کا جنت آمار زب کٹول پیوزے نصیب کا ممتن دعا کے چخدین دا مرگ خیل سرگی پورے دا قرآن کریم و دین خدمت کی دنیا گرگرطور سے مصد دخدیر دو دخدیر دا قائد جہان گوانی تو جنت الفردوس کے لئے علا و بہترین مقام نصیب کی زن قدر کے لئے پیوزیدہ کلمہ نصیب کی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ماشاءاللہ زبردست خیستہ محفل گجرے اللہ دوارا جہانا خیستہ کا ناستا مکرا مینا مکرا محبت مکو دوارا جہان باندے اللہ تعالیٰ بدلے در کی وما علیہ بلا مزی اجازت دے